عمران خان صاحب هم خیر سیاست کوي، اپوزیشن هم سیاست کوي. عمران خان صاحب وی چې تاسو استفاغانې ورکې چې زه تاسو لا زمینی انتخاباتو شډول ورکم او انتخابات وشي او کو حکومت دومره هم لکه تاسو دا غنې چې تیار ناشته یا شبلی فراز صاحب دا وی چې مونږ زمینی انتخابات کوو نو در نوخار زمینی انتخاباتو کی غابن اورغزی کی یو سیټ خالی ته داغه د انتخاباتو کی بیا باغی نه پس مونږ پورا ملک ته ګورو تاسو نه د دوو صوبای حلقو انتخابات نه کیږي لګیا دي تاسو هغه ځنډه وی لګیا مسلسل لیټ کوي لګیا تاسو په گلگت کې الیکشنو کو خدا نوخار الیکشن تاسو نه کیږي لګیا دي اغه خطه دي تاسو نه بلدیاتی انتخابات کیږي نه تاسو را قومي سملې او د صوبو انتخاباتو خبره کوي لګیا تاسو د خبره د کولو دي هغه حیران پدی باندې هم چې دوی دا پورا قوم دومره بیوقوف ښکاری چې دوی دا داوه او کی او خډاډه ما پړه ما مخامخ ناشتي اپوزیشن هم حکومت هم اپوزیشن هم خلکو سره لوبه کوي لګیا دي او حکومت هم د غار سره لګیا دي اپوزیشن دوه نیم کالا بطور ممبر قومی اسمبلی بطور ممبر صوبائی اسمبلی عباد صاحب بخپلا پورا برابر تنخواہ اغستی مرتضی عباسی صاحب بہم برابر تنخواہ اغستی طاہرہ بخاری بہم پورا تنخواہ اغستی احمد کنڈی صاحب بطور ایم پی اے تنخواہ گانے اغستی ری اگر ٹائم دا تنخواہ نے ٹی اے ڈی ٹی اے ڈی ار یو دا ہر اجلاس دا پارا اتلو دا پارا شہزاد صاحب ظفر اعظم صاحب دے ٹولو خبر ابرے پیسے اغستی ری بلاول بھٹو زرداری صاحب چغن ناس تو چکلا اوی بریفنگ کونو اغا ہم ڈیرے خبر کول چوں با استعفا ورکو دو نیم کالو پورے دا پارلیمنٹ جالی نہ ہو تاسو دینا تنخواہ گانے مغستے تاسو مراعات مغستل تاسو بطور ممبر پارلیمنٹ ہر یو آغا پرس او پریویلیج انجوائے کری دی کم چھ تاسو غوڑے لگ گیا ہے اور تاسو سوائے لگے چھ مونگا عوام دا پارا بار راوتیو استفا ورکو تاسو با یو روپے ہم نا غستا تنخواہ گانو کے تاسو بر ٹی اے ڈی اے پیسے نا غستے بیا ہم دا خبر رکھولا چھ مونگ دا پارلیمان نمنو تاسو بر جسلیشن کی سا نا غستا تاسو با کوسچنز نروڑل تاسو با بلز کے دن نا خپل امنمنٹس نروڑل بیا با دا خبر آوا چھ او داخل دا پارلیمنٹ نمنی اگا عرضے کری دی بطور پارلیمنٹ دی ہر زے کی شین نمبر پلیٹ گاڑے گرزول دے ہر زے کے دان دا پارا اجازت اغستے دے اگا ٹائم دا پارلیمنٹ ڈر خو اور اس دا پارلیمنٹ خانے دے بلخوا تا حکومت دا خبر کئی چھ منت دے نہیں فرق نہ پروزی کہ دوی استفا ور کئی منگ با الیکشنوں کو الیکشن دوی کول نشی اور فرق دوی تا پروزی زکا بار بار عمران خان صاحب پہ نن پہ یورس کی درے پیرے اگا میڈیا مخی تر آگے پس سیال کوٹ کے اگا دو دل خطاب ہوک بیا صافیان سر کے ناست پرون صافیان سر بل کے ناست دا دا اگا اگا یرا یا اگا بوکلاٹ خی چسنگ اگا زر زر انٹریکشن تھی لگیا دے صافیان سر اور بیانیہ ورکی کسی گا مخی طرح والا